په جنوبي کالیفورنیا کې دا د مکسیکو او د امریکای متحده ایالاتونو ترمنځ سرحد دی چیرې چې هره ورځ په ډېرې اسانۍ سره په زرګونه کسان په قانوني توګه ځي او راځي، خو هغه کسان چې امریکای متحده ایالاتونو ته غیر قانوني راځي هغوی ته دا راتګ د ستونزو څخه ډک دی. د دغو کسانو په منځ کې څوک چې اوس مهال امریکې ته غیر قانوني راځي ګڼ شمېر له افغانستان څخه دي. 26 کلن الیاس عثماني یو له دغو کسانو څخه دی چې د برازیل له لارې یې په ډېرو سختیو سره ځان کالیفرنیا ته رارسولی دی. ما زمانی که از برزیل حرکت کردم تاریخ 11 اکتبر بود 2022 که از برزیل حرکت کردم به سمت امریکا که بعد از طی کردن در حدود 10 الی 11 کشور خود در امریکا رساندیم که در این کشورها جنگل‌های پاناما که سخت‌ترین و دشوارترین راه ما بود ما سپری کردیم. در حدود 3 شبانه روز ما در جنگل سپری کردیم که در اون جنگل هر گونه حیوانات هم بود. مثلا باران شدید بود، از طرف شبانه ما زیر باران ما میخوابیدیم، خیمه ما رو می برد، تمام جان ما را پایهای ما را پشه خورده بود که اصلا ایج فهمیده نمیشه که پای یک انسان باشه. چون الیاس دا سفر نسبتا لنډ خو له خطرونو ډک ګڼي. چندین دست فروخته شدیم، اختطاف شدیم، بالاخره به بسیار جنجال و مشکلات. آخرای نوامبر بود که ما در خاک امریکا داخل شدیم. الیاس هیچ چاته دا مشوره نه ورکوي چې په دغه سختې او خطرناکې قاچاقي لارې امریکا ته راشي. هر روز مسیجا دریافت میکنم که چگونه رساندی خدا، چطور رفتی، برای ما هم بگو. ولی ما تا هنوز حتی برادر ما نخواستیم که به ایران بیاین، نمیخوایم هم که به ایرانی که ما آمدیم اونا بیاین. کوم کسان چې امریکې ته په غیر قانوني لارو راغلي دي هغوی ته د امریکې د رسمي اسنادو اخیستل اسانه کار نه دی او کیدای شي چې د اسنادو په اخیستلو کې ورباندې کلونه تیر شي او په دې ټوله موده کې ښایي دوی د کار کولو، د کور د کرایه نیولو، موټر چلولو اجازه یا اړین اسناد هم ترلاسه نه کړي. ما نه اجازه کار داریم، ما نمیتونیم اینجا کار بکنیم، نمیتونیم که کمک ها را دریافت بکنیم. چندین سازمان‌های خیریه را تماس گرفتیم، اونا هم حاضر نیستن برای ما کمک بکنن چون میگن شما اسناد ندارین، شما غیر قانونی آمدین. ولی ما خواستم بازم از دولت امریکا ای است که درست است ما آمدیم به خاک غیر قانونی وارد شدیم، ولی حداقل سرنوشت ما را زودتر معلوم بکنن، زودتر کیسای ما را پروسس بکنن. ما هر نوع شرایط و قوانینی که اینا دارن ما حاضر هستیم بپیماییم. که څه هم د برازیل له لارې په قاچاقي ډول امریکې ته راتګ له ډېرو کړاوونو او ستونزو څخه ډک دی، خو بیا هم افغانان او د نورو هیوادونو مهاجرین د برازیل او مکسیکو له لارې د امریکې تر سرحده پورې راغلي او هیله لري چې دوی به زر تر زره امریکې ته ورداخل شي، خو دوی پر دې نه پوهیږي چې دلته په امریکې کې به لا نورو ګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ شي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا ټلویزیون